ماستا د عشق په جرم وجنی تا غوغا چې دنن سر کړه را پورتا په دیوال تا تماشا چې دنن ماستا د عشق په جرم وجنی تا غوغا چې دنن سر کلرا پورتا پا دیوال دا تماشا چیدن ماستا دا عشق را سے ازلنا پگردن راوڑی ماستا دا عشق را سے ازلنا پگردن راوڑی دا دار دا سر دا پاس دا زما سزا چی دنن سر کلرا پورتا پا دیوال دا تماشا چی دنن کیس خو زمانا رستو ناستو دا ازل پا مکتاب کیس خو زمانا رستو ناستو دا ازل پا مکتاب کیسا مشہورا دا مجنونو دا لیلا چی دنن سر کلرا پورتا پا دیوال دا تماشا چی دنن اکڑ سودا پازلو او روحنن دا بازار دا مینی اکڑ سودا پازلو او روحنن دا بازار دا مینی سبا بناوی دا سودا کا مسودا چی دنن سر کلرا پورتا پا دیوال دا تماشا چی دنن دا محمد امین فریاد کری دا ہجران لدردا دا محمد امین فریاد کری د ہجران لدردا کا اندلیب سہری دا صدا چی دنن سر کلرا پورتا پا دیوال دا تماشا چی دنن ماستا دا عشق پا جرم وجنی دا غوغا چی دنن سر کلرا پورتا پا دیوال دا تماشا چی دنن